بسم اللہ الرحمن الرحیم دا وخو د ټوپۍ او د مینې په بارډر د سټیپا پاوروک څخه موجود دي دا تاسو وینئ دلته یو تنازع ده د مهدی زمان د مینې او د مولانا د سلام عوام سیب دي ترمنځ نو پټواریان ټول راغلي دي د مینې پټواری راغلي دي خو د بدقسمتۍ نه د ټوپۍ پټواری نه دی راغلی ګردورم نه راغلی پولیس راغلی دی نور انتظامیه ټول راغلی دا خو بدقسمتۍ نه دی نه دی راغلی د دې په وجه باندې چې کم دی نو دا شی چې کم دی نو دغه سے پاتې شو په کار دی چې په میرټ باندې کار وشي او زه اپیل کوم د محکمې پټواریانو ته چې خدای ته وګورئ د خلکو له دشمنۍ مه ګورئ که تاسو نن راغلی وئ نو نن به دا فیصله شي و نو که دی کې مړی وشول که جګړې وشوي نو تاسو چې کم دی په صابۍ ضلع کې چې دا قتل غارت سوره کیږي د دې ذمہ دار تاسو یئ دغه چې تاسو د خلکو په فیصلو کې دلچسپي نه اخلئ راځئ زما دا فیصله او زما دا خبرې واورئ په دې کې موږ سره ڈی آر سی چیرمین هم دی افسر خان هم موجود دی هغه سره به هم خبرې کوو هغه اجزان هم وکړېدل پولیس هم وکړېده دغسې چې کوم دی نو پریکین هم راغلي دي هغه سره به هم خبرې کوو نو راځئ زما دا پروګرام وګورئ. بسم الله الرحمن الرحیم ټولو مینهوالو ته سلامونه. دا وخو سٹیپا نهر څخه د ټوپۍ او د مینې په بارډر باندې موجود دي دلته کې یو دو پریکې نه دي چې د هغې په ځمکه باندې تنازع ده یو مهدی زمان لالا دی د مینې او بل عبدالسلام کچکول صاحب مولانا عبدالسلام کچکول صاحب د هغې تنازع ده. ڈی آر سی والا هم راغلي دي پولیس والا هم راغلي دي د مینې پټواري هم راغلی خو د بدقسمتۍ نه د ټوپۍ پټواري او ګردور نشته. نو زه خو حیران یم چې دا وګوره دا د دې فریقینو ترمنځ یو ډېر غټه تنازع وه او دې کې د جنگ جګړې هم ډېرې زیاتې شوې دي نو دی را نه نو دا شی نن پاتې شو نو وایي هغه د پښتو یو باویره ده که نه وایي چې روانه ده روانه ده نو د پټوار نه روانه ده نو نن دی ډېر زیاتې وکړو اوس چې کوم دی نو دغه پولیس والا او دا ټول چې کوم دی نو زیات لړه ده خو ما ته دا اندازه ولګېده چې دا سوره جګړې کېږي دا مړې کېږي د دې ذمه دار چې کوم دی نو دغه انتظامیه ده پټوار دی دی دلچسپي نه لري د خلکو په تنازعو کې نو دا دواړه پریکین موږ سره موجود دي او ښه په خوش اخلاقۍ باندې هغه یو بل سره میلاو شول هغه دا اعتماد وکړ په انتظامیه باندې او په ڈی آر سی باندې چې بھائی موږ دې اختیار ورکو موږ دا فیصله کوو خو چې روانه ده روانه ده نو دغه انتظامیه نه که دننه هغه راغلی وي دا فیصله به ختمه وه نو اوس که دی کې مړی شول جګړې شوې د هغې به څوک ذمواري زه ڈی سی صاحب ته وایم ڈی سی صاحب ته وایم چې خدای ته وګورئ دا تحصیلداران دا پټواریان چې کوم دی نو دی راسته راولئ او دوی خو څه کې دلچسپي د عوامو په کارونو کې دلچسپي نه لري تا دې ګوره پولیس وکړېدو ڈی آر سی والا وکړېدل د مردان نه د کم کم ځای نه راغلي وو خلک دواړه پریکېنه هم ښه راغلي وو هغه هر څه ته تیار وو خو دغه پټوار او دی چې کوم دی نو دی بس چې پیسې پکې نه وي نو دی کار نه کوي نو ډېر د افسوس سره وایم خو بیا هم زه دې دواړو پریکېنو ته د اپیل کوم سلام کوم چې نن هغه ډېر په خوش اخلاقۍ وو او دا فیصله هغې نن منله خو زه بیا یو ځله بیا وایم چې روانه ده روانه ده نه پټوار کاکا نه روانه ده نو مهرباني وکړئ انتظامیه ته وایم چې دا خلک په یو بل باندې مه جنګوئ او دا راشي دی لنه فیصله وکړي څو ځله دې کې جګړه وشوه دی ځي او راځي تاسو ترینه پوره دغه جوړکړئ انصاف ورکړئ په میرټ فیصله وکړئ. چې دا وخت د ڈی آر سی چیرمین صاحب افسر خان راغلی جی دا مسله وه نو تاسو راځئ څه پوزیشن دی جی؟ ان شاء الله تعالی دې کې به مونږ چې دې نو د حد برارای څنګه درخواست شوی دی هغه معنی چې صحیح اکشن والی کوم ډیټ مقرر شوه خیره او محکمه مال والا مونږ له تحصیلدار صاحب کرداور صاحب او مرزاگان صاحبان د دو دواړو موضوع راولي کې خیری او دیسه سټیټمنټ راک پاغي معنی نه پاغي ما ان شاء الله مخنه د دو فریقینو د کمپرومایز خبرې بیا کو خیری لمبه لکه جی دا پکار دي چې د ټوپۍ او د مینې حد براریو شي چې پته ولګي چې هغه دی خو دی دی خو دی بل چې کم نه نو دا په سره په منټ پکار دي چې بس د دواړو فریقینو تسلی وشي کنه جی ان شاء الله کله چې د محکمه مال لمنګ ته سټیټمنټ راشي باغ سٹیٹمنٹ مانے با منگ بیا خیری دی سر مزید خبر کو دیر کی مخ کی مخ سن شویلے سو پورے چی سرکاری کار نی شوی حد براری نی شوی دی تخپل حدونا نی خولی شوی زکا دا دو موضوع خبر دا و دی کی با دوار موضوع دا ڈپارٹمنٹ کم تحصیلدار و پٹواری موجودی انداغی دا سٹیٹمنٹ نباد انشاءاللہ با دی مانے بیا منگ مزید دی کنونس کو او انشاءاللہ تعالی
بیا پر کمپرومائز کو او د دې ته کم داوا چې دی کړی دا خپل خپل حق پدې ته ملاویږي ان شاء الله. عبد السلام صاحب تاسو ته خپل حق ملاو شي. جی بالکل. صبر به په کوئی دی. بالکل جی زمګه خو د خپل پلان نکو جی ملکیت تل تا د سالمه ټوپۍ لاکي ته پته دا با تر کنا بار مرلی او سره ناقص رغبا دا زمګه چې دا مشران کچو کی جی خپل ملکیت مت برابر کی زمګه کم حق جوړی کی جی برابر شي زمګه جی مه نه نه شاملات سر سکار شي نو تاسو پدې مشران او پدې باندې اعتماد کوي صد اعتماد جی دې جرګې زمګه صف فیصلو کړه دا الله رضا لپاره دا څنګه مشران دي ان شاء الله موږ ته دواګان کوي دا شي باغ سټېټمنټ مانه با موږ بیا خيري دې سره مزید خبرې کو دین کې مخکې موږ سن شو ویلې سو پورې چې سرکاري کار نه شوي ادبراري نه شوي ای تخپل حدونه نه خولي شوي ځکه دا د دوه موضوع خبره ده او دې کې به د دوه موضوع د ډیپارټمنټ کم تحصیلدار او پټواری موجود دي دا غي د سټېټمنټ نه بعد ان شاء الله به دې باندې بیا موږ مزید دی کنوینس کوو او ان شاء الله تعالی بیا پر کمپرومایز کوو او د دې ته کم داوا چې دی کړی دا خپل خپل حق پدې ته ملاویږي ان شاء الله. عبد السلام صاحب تاسو ته خپل حق ملاو شي. جی بالکل. صبر به په کوئی نه. بالکل جی زمګه خو د خپل پلان نه کېږي ملکیت تل تا د سالمه ټوپۍ لاکي ته پته دا با تر کنا بار مرلی او سره ناقص رغبا دا زمګه چې دا مشران کچو کیږي خپل ملکیت نه برابر کی زمګه کم حق جوړی کیږي برابر شي زمګه جی مه نه نه شاملات سر سکار شي نو مګي سر سکار تاسو پدې مشران او پدې باندې اعتماد سره صد اعتماد جی دې جرګې زمګه صف فیصلو کړه دا الله رضا لپاره دا څنګه مشران دي ان شاء الله موږ ته دواګان کوي ما سو به اعتماد تاسو کوم شي ډي ار سي مشران ټول لاغلي دي نو څنګه پدې بیا تاسو دغه وی بالکل وای جی دا یو تنازع تاسو چلیږي کنه د مولانا صاحب عبد السلام صاحب تاسو نو تاسو کې دي جرګي دي ډي ار سي کوم پیسې له وکړه نو هغه به تاسو منظور وي ها تاسو که پرس کې د دې ایسا چې کوم نه تاسو کرا دي تاسو به پرې دی ارس بالکل ما مخ کې مو ویل دي ها جی پټې کې پټوان څنګه چوکا د مت منظور دي ها جی او چې کوم مشران د پیسې لو کې ډي ار سي یا چې کوم د سرکار د نو به تاسو لکه دغه منظور وي ها مو ته خبره کوي ټیک شي خپل حق ملاو شي هر چاته